الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنة والجماعة او دا اهل بدعات ومماتيان وپنشپيريان ومدى عقائد ومابين كي پا دير وفرقون كي يو فرق دام ده چه اهل سنة والجماعة فرمائي چه طول پیغمبران او بالخصوص محمد صلى الله عليه وسلم پا خبل روزة مباركة كي بالجسد العنصري الدنيوي جوانده ده او په عبادت مصروف ده او د دوی د ارواح او د دوی د اجساد او عنصريه او دنیوي او سره تعلق ده دا عقیده په قران او سنت او په اجماع د امت باندې ثابت ده نشر التويب صفحه 211 د دې په خلاف د مماتیان او پنجپیریان او یعنی د بدعتیان او عقیده ده چې ټول پیغمبران او بالخصوص محمد صلی الله علیه وسلم په خپل روزه مبارکه کې ژوندې نه دي د پیغمبرانو د ارواح او د اجساد او عنصریو سره هیڅ تعلق نشته دوی وایي څوک چې د حیات الانبیاء ولا عقیده ساتي هغه بدعتی دی او گمراه دی المسلک المنصور د پنجپیریانو کې د مشر طیب معتزلی کتاب ده صفحه 35 نه المسلک الاکابر صفحه 15 د طیب معتزلی کتاب ده دارنګ المسلک المنصور صفحه 35 البرهان الجلی صفحه 143 المسامير الناريه ده ابن شاندیگول کتاب ده صفحه 190 دم د پنجپیریانو غټ مشر ده ګوره ورونو د اهل سنت والجماعت د مسلک خلاصه په لنډو ټکو کې په یو 15 جملو کې درته ذکر کوم اوله جمله د اهل سنت والجماعت د عقیدی مطابق داده چې د قران کریم د قطعی نصوصو پرانا کې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم او په ټولو انبیاو باندې یو ځل د مرګ راتلل یقیني دي او د دې څخه منکر کافر دی ځکه چې الله پاک فرمایي کل نفس ذائقه الموت او دارنگی اللہ پاک فرمائی انک میتون و انہم میتون پا اول آیات کی دا ہر انسان سر دا مرگ وعدہ شوی دا او پا دوہم آیات کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر خصوصا دا مرگ وعدہ شوی دا لیکن دا نبی علیہ السلام دا مرگ دا وقوع ذکر پا قرآن کی ندر آگلے بهر تقدیر اول جمله دادا چې په ټولو پیغمبرانو باندې او په محمد صلی الله علیه وسلم باندې یو ځل د مرګ راتلل یقیني دي دوهمه جمله د اهل سنت والجماعت د عقیدې مطابق دادا چې د صحیح احادیث او د امت د اجماع نه دا خبره ثابته ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دا قرآنی وعده پوره شوې ده لکه څرنګه چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات پر ورځو فرمایل چې فإن محمدا قد مات د همدې موت لوجه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په قبر کې خخ کړل شو او د خلافت راشده سلسله شروع شو دریمه جمله د اهل سنت والجماعت د عقیده ده چې د ټولو پیغمبرانو او بالخصوص د رسول الله صلی الله علیه وسلم روح ژوند ده او په روح باندې موت نه ده واقع شوه او نه واقع کیږي څلورمه ده چې د تمام انبیاو خصوصا د محمد صلی الله علیه وسلم اصلی عنصری جسدونه په خپلو خپلو قبرونو کې محفوظ او تر او تازه موجود دي نو دا خبرې اتفاقی دي مماتیانم اکثر دا خبرې منی او اهل سنت والجماعت هم دا خبرې منی مماتیان اکثر داسې دلایل وای چې په هغې کې دا مذکوری اتفاقی خبرې ذکر کیږي یعنی اکثر د مرګ د وقوع دارنګي د روحونو د ژوند او د جسم د محفوظوالي دلایل وای حالانکه په دې خبرو کې اتفاق نشته اختلاف پر روانه پنځمه خبره کې ده د اغې په خلاف مماتیان یو دلیل هم نه لري زمونږ او د مماتی پنجپیریانو بدعتیانو په مابین کې اختلافي خبره دا ده چې د وفات نه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه عنصری جسد سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک روح دومره تعلق ضرور حاصل ده د کوم په وجه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم جسد عنصری ژوند ده او د کوم په وجه چې د قبر مبارک سره صلات او سلام بلا واسطه اوري او جواب وي او د لری نه چې څوک درود او سلام وای هغه د نبی علیه السلام په خدمت کې پیش کولې شي او همدارنګه په قبر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند ده د امت د اعمال معاینه کوي د اهل سنت والجماعت په مسلک باندې د پوهیدلو د پاره یو
څلور خبر نورم در ته ذکر کوم. اوله خبر دادا چې په قبر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه عنصری او دنیوي جسد سره د روح تعلق ده. نو لدی وجه د دې ژوند څخه په دنیوي ژوند باندې تعبیر کیږي. من کله وایو چې پیغمبر په دنیوي ژوند ژوندی ده، د دې معنی دی چې د پیغمبر علیه السلام د روح د دغه دنیوي جسد سره چې په قبر کې پروت ده د دې سره تعلق ده. او لدی وجه په دنیوي ژوند باندې بعضی دنیوي احکام مرتب دي. مثلا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیبیانو نکاح د بل چا سره نه کیږي، دا د دنیوي ژوند اثر ده. همدارنګه د نبی علیه السلام میراث نه تقسیمیږي. نو زموږ د اکابرو په خبرو کې کله کله د دې ژوند نه تعبیر په دنیوي ژوند باندې کیږي، یعنی د روح د دغه دنیوي جسد سره تعلق ده. په عالم البرزخ کې دنیوي جسد ژوندی ده، او کله د دینه په برزخی ژوند باندې تعبیر کیږي، دا تعبیر په اعتبار د ظرف سره کیږي. یعنی دا ژوند نبی علیه السلام ته د دې دنیا څخه برزخ ته د انتقال نه وروسته حاصل شوی دی. لدی وجه څخه ورته برزخی ژوند وای، او د دې ژوند څخه په روحانی ژوند باندې تعبیر کیږي. په دې معنا چې په برزخ کې د دنیا بالعکس په تنعیم او په تعذیب کې روح اصل او بدن تابع ده. همدارنګه د دې ژوند څخه په جسمانی ژوند باندې تعبیر کیږي. په دې معنا باندې چې په عالم برزخ کې همدغه دنیوي اجسام مطهره او تر ژوند حاصل ده، او همدارنګه همدې ژوند ته حسي ژوند هم ویلی شي. په دې معنا باندې چې دا ژوند د دې پیغمبرانو په حق کې حسي ده، یعنی انبیاء علیه السلام په خپلو ټولو اعضاو شریفو کې د ژوند آثار محسوسوي. لکه په عالم الدنیا کې چې یو صحتمند انسان په خپلو اندامونو کې د ژوند احساس کوي، نو پیغمبران په خپلو قبرونو کې په خپلو اندامونو کې د ژوند احساس کوي. دویمه وضاحتی خبره دا ده چې په قرآنی او په نبوي نصوصو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مرګ وعده شوې ده، او دا مرګ په اجماع د امت باندې واقع شوی هم ده. لیکن د دې مرګ نوعیت څه ده؟ آیا د عامو انسانانو د مرګونو په شان ده، او کنه د دې مرګ څه خاص بل نوعیت ده؟ نو په دې باره کې په قرآن کریم او په سنت کې قطعي خبره نشته. د دې څخه وروسته بعض علما فرمایي چې دا مرګ د عام مرګونو پشان خروج الروح عن البدن، یعنی د بدن څخه د روح وتل دي. او بعضی علما د خپل وجدان او د قرائن او د شواهدو په بنا باندې فرمایي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مرګ کیفیت د عام انسانانو د مرګونو څخه بیل ده، په داسې طریقه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم روح د ټول بدن نه راټول شوی ده او په زړه کې مرکوز ده. دا رایه د مولانا قاسم ننوتی رحمه الله ده، لطائف قاسمیه صفحه 15، سیرة المصطفی جلد 3 صفحه 233، دارنګ صفحه 286. خلاصه دا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وفات باندې عقیده ضروری ده، لیکن په کوم خاص کیفیت باندې جزم نه دی ضروری. او دریمه توضیحی خبره دادا چې د اهل سنت والجماعت په دې خبره باندې اتفاق ده چې د وفات نه وروسته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جسد عنصری سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روح دومره تعلق ده د کوم په وجه چې د قبر په خوا کې عرض کړی شوی درود او سلام اوري او جواب ورکوي. لیکن د دې تعلق کیفیت څه ده؟ آیا روح په مکمله طریقه باندې اجسادو ته راغلی ده، او کنه ارواح چرته په کوم بل ځای کې دي لین کی دی، او د همغه ځای څخه د دې اجسادو سره قوي تعلق ده؟ نو په دې کې د علماو مختلف نظرونه دي چې تفصیلی په تسکین الصدور له مولانا سرفراز خان صدر رحمه الله کې کتلې شي. د دوی د نظرونو قدر مشترک هغه ده چې اوس مونږ ذکر کړو. یی په داسې الفاظو وایا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې دنیوي جسد عنصری سره د روح تعلق ده په مرتبه د لا بشرطی شي کې، چې اتصال الروح فی الجسد او دخول الروح فی الجسد دواړو ته ور شامل ده. څوک چې روح په علیین کې ګڼي او د هغه څخه د جسد عنصری سره اتصال مني، نو دا یو فرد د تعلق الروح ده. او څوک چې وایي چې روح په جسد اطهر کې داخل ده، نو دام تعلق الروح ده او مدار د حیات په تعلق الروح ده. لدی وجه دا اختلاف قدر مشترک ته نقصان نه رسي. قدر مشترک دا ده چې د پیغمبر د روح د پیغمبر د جسد عنصری د دنیوي سره تعلق ده. لدی وجه جسد عنصری الدنیوی دا ژوندی ده.
او دریم څلورم توضیحی خبره دا واوري چې حقایق په دو قسمه دي. اول هغه عقاید دي چې دا غوینه منکر کافر ده، او دویم هغه عقاید دي چې دا غوینه منکر کافر نه ده، البته گمراه فاسق ضال او مدل ده. دا اول قسم عقاید د اثبات لپاره د دلیل قطعی ضرورت ده، او د دویم قسم عقاید د لپاره د دلیل قطعی ضرورت نشته، بلکې د دوی د اثبات لپاره اخبار احادم د کار ورکی. لکه چې څنګه لکه علامه عبدالعزیز الفرهاری رحمه الله په نبراس کې لیکي چې ان المسائل الاعتقادیه قسمان، احدهما ما يكون المطلوب فيه اليقين كوحده الواجب وصدق النبي صلى الله عليه وسلم، وثانيهما ما يكتفى فيه بالظن كهذه المساله، والاكتفاء بالدليل الظني انما يجوز في الاول بخلاف الثانی. نبراس صفحه 95 مکتب خضر مجتبی ملتان. د حیات الانبیاء عقیده د دویم قسم عقایدو نه ده چې منکر کافر نه ده، لهذا موږ پنجپیریانو بدعتیانو گمراهانو ته کافران نه وایو، البته گمراهان فاسقان او مبتدع فی العقیده ورته وایو، او منځ ورپسې مکروه تحریمی ګڼو. شپږم توضیحی خبره د پنجپیری بدعتیانو مسلک واورئ. د پنجپیریانو څه عقیده ده؟ د اهل بدعتو پنجپیریانو مماتیانو عقیده دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شمول باندې ټول پیغمبران د وفات نه وروسته د اجسادو مثالیو سره ژوندي دي، او اجساد عنصریه محفوظ دي. نو دوی پیغمبر روح په جسد مثالی کې داخلی، وایي د پیغمبر روح په یو بل جسد مثالی کې داخل شو، او دغه اجساد عنصریه لکه د پیغمبر علیه السلام جسد عنصری چې په روزه مبارکه کې ده دا محفوظ ده لیکن ژوندی نه ده. او دوی وایي چې د روزې مبارکې په خوا کې درود او سلام رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوري او نه جواب ورکوي. دوی لیکي په کومو احادیثو کې چې د صلات او د سلام د اوریدلو ذکر راغلی ده، هغه ټول موضوعي او منګړت دي. وګوره نه دای حق او دارنګ مقالات نیلوي. د مماتیانو مصنف اعظم خان بادشاه ابن شاندیگل لیکي وليس المراد من الحیات حیاتهم في هذه القبور المحفوره المسامر الناريه صفحه یوسل او یو نوي. همدارنګه لیکي چې ان حضرت کو روزه مبارکه من بجسد عنصری کے ساتھ زندش سمجھنا شیعہ مسلک ہے. التنقید الجوہری صفحہ 3. نو خلاصہ دا چی پنج پیریان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پر دو جسد منی، یو جسد عنصری او بل جسد مثالی. وی دا جسد عنصری چی پر روزہ مبارکہ پا مدینہ منورہ کی پا قبر کے دے دا مر دے دوی وی، او یو بل جسد دے مثالی روح پاغی کیا چولے شوی دے اغجوان دے دے. من د لامذهبونه یو لس تپوسه کو او عرض ورته دا کو چې دا د عقیدې مسله ده یا دلیل قطعی په جواب کې ووایي، او یا خیر د خبرې واحد په جواب کې پیش کوي، خو نس راته په جواب کې پیش کوي قرآن یا حدیث. اول سوال دا ده چې جسد مثالی څه ته وایي، جامع او معنی تعریفی د قرآن یا د حدیث نه وکوي. دویم مماتی بدعتیانو پنجپیریانو ته وایو چې جسد مثالی د جسد عنصری حقس او زل ده، او که جدا د څه قسم خمبیری او یا مټریل نه جوړ شوی ده، په جواب کې آیات او یا د پیغمبر علیه السلام حدیث پیش کوي. دریم دا که جسد مثالی د جسد عنصری حقس او زل وي، نو دا جسد عنصری ته محتاج به ضرور، نو تر څو پورې چې د جسد عنصری او د روح تعلق نه وي منلی شوی، نو تر هغه وخته پورې د روح تعلق د جسد مثالی سره نشي قایمېدلی، ځکه چې د اصل څخه بغیر د ژل تصور کول ناممکن دي. نو تاسو څنګه جسد مثالی ژوندی ګڼئ او جسد عنصری مړ ګڼئ؟ څلورم دا چې که جسد مثالی د جسد عنصری حقس او زل نه وي، بلکې یو مستقل قسم جسم وي، نو بیا جسد مثالی د کمی خمبیری او میټریل نه جوړ شوی دی؟ غوښه ده، خاوري دي، وسپنه ده، څه شی دي؟ پنځم دا چې په قرآن کریم کې د جسد عنصری تخلیق او د تخلیق مراحل په تفصیل سره بیان شوی دي. نو سوال دا ده چې آیا په قرآن کریم کې د جسد مثالی تخلیق او تخلیقی مراحل هم په تفصیل سره بیان شوی دي او کنه؟ دارنګه د قیامت په ورځ چې د جسد مثالی څخه روح اوزي، نو دې جسد مثالی ته میت ویل جایز دي او کنه؟ دارنګه که میت وي، نو احکام د میت بیا پرې جاری کیږي او کنه؟
كجنت جنت يا جهنم تب جسد عنصري زي او كجسد مثالي او دارنگي صوفيه کرام او همداسي بعض علماء کرام د مرگ نو وروستا د جسد مثالي قائل دي، لیکن اغه حضرات خود دې سره سره د روح د جسد عنصري سره تعلق مني، قبر ته د اعادي د روح هم قائل دي، او د روح او د جسم دواړو د جزا او د سزا قائل دي، حتی چې دغه تعلق د وجه څخه د میت د سیمام قائل دي. نو که تاسو د صوفی کرامو په شان د دې ټولو امورو قائل یی، نو بیا د هغوی په شان عقیده ولې خپله نه بیانوئ؟ د مثال په طور حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله د صوفی کرامو سرخیل دی، دیم د جسم مثالی قائل دی، لیکن د دې سره سره د جسد عنصري سره د روح تعلق، بلکې دخول او تلبس د جسم عنصري سره منی، جسم عنصري ته ژوندی وی. حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله لیکي چې حضور کی قبر مبارک کے لئے بہت کچھ شرف حاصل ہے کہ ان کی جسد اطہر اس کے اندر موجود ہے، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود یعنی جسد مع تلبس روح اس کے اندر تشریف رکھتی ہے کہ ان کی آپ قبر میں زندہ ہے، قریب قبر تمام اہل حق اس پر متفق ہے، قریب قریب تمام اہل حق اس پر متفق ہے، صحابہ رضوان اللہ علیہم کا بھی یہ اعتقاد ہے، حدیث بھی نس ہے، ان نبی اللہ حی فی قبره یرزق، اشرف الجواب صفحہ 233 تبع ادارة تألیفات اشرفیہ، عنوان دے حضرت ابراہیم و اولیاء کرام کا حیات برزخیہ کا اثبات. پا جسم مثالی باندے زما پا کتاب احقاق الحق جلد 4 صفحہ تقریباً صفحہ وسوا او شپگ او یادا دا وسوا شپگ او یاونا دا دریس و شپگ او یاونا تر دریس و دو اتیا پوری پا جسد مثالی دا دی پا بارکی ما وپ 50 اعتراض کردی دی دا میولس دا نمونی پا طریقہ باندی را نقل کرد. نو کدا چا نورو زیادو سوالون و پختون و تشوق کیگی اگا کتاب دیو گوری او دا مماتیان و بیداتی پنج پیریان و تا عرض دی چا اگا سوالون تا جواب ورکی. دا اہل سنت والجماعت دا پارا دلائل دیر زیاد دی چی پیغمبرانو اجساد جوندی دی. اول قرآنی دلیل اللہ پاک فرمائی وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتِ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. پا دی آیات کی اللہ پاک فرمائی چی تاسو شہیدانو تملا موائے بلکہ دوی جوندی دی لیکن تاسو دا دوی پا جوند نا پوئے گئی. پا بل آیات کریمہ کی اللہ پاک فرمائی وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. یعنی دا پا تصور کی مراولی چی شہیدان مڑ دی بلکہ دوی جوندی دی او دا اللہ پنیز دوی تا رزق ورکولی شی، نو نبا پا خلو ور تمڑوائے او نبا پا تصور کی ور تمڑوائے. دا دی آیات پا تشریح کی دری خبری واورائی. اول دا دی آیتون سیاق پا دی خبر دلالت کیوی چی دا شہیدان جوند جسمانی جوند دے. دویم جمہور مفسرینم فرمائی چی دا شہیدان جوند جسمانی دے. او دریم چی شہیدان جوندی دی نو انبیاء پا طریق اولا جوندی دی، یعنی دا دی آیتونو پا عبارت النس کی دا شہیدان جوند ذکر شوئے دے او پا دلالت النس کی دا پیغمبران جوند ذکر شوئے دے. دا دی دری وارو خبرو مختصر توضیح واورائی. اول خبر من دا ذکر کرا چی دا قرآن کریم سیاق پا دی خبر بانی دلالت کی چی شہیدان پا اعتبار دا جسم سر جوندی دی. دا دی آیات کریمہ پا سیاق کی دیر دا سی قرائن و شواہد دی دا کمو چخا چی معلومی گی چی شہیدانو تا چی کم جون حاصل دے حقا جسمانی جون دے. یو چو شواہدی گورا دا دی. اول احیاء جمع دا حی دا شہید تا اللہ پاک شہیدانو تا احیاء انویلی دی او احیاء جمع دا حی دا او دا دی حقیقی معنی جسمانی جون دے. پا عام محاوراتو کترین خلق اغا جون مرادوی کم چی دا روح او دا جسد دا تعلق پا وجده یعنی جسمانی جون. لکا چرنگا چی علم علوسی رحمه اللہ فرمائی فمذهب کثیر من السلف انها حقیقیت بالروح والجسد روح المانی تحت هذه الآیة جلد و صفحہ شل. یعنی دا دیر و سلف و دا عقیده دا چه دا جون پا اعتبار دا جسد سر حقیقی جونده روحن و جسدن شهید جونده ده. دویم قرینه ورتدادم چه مفسرین فرمائی چه احیاؤن خبر ده لپار دا مبتدائی محزوفی تقدیر دا عبارت دا سده چه هم احیاؤن او دا هم زمیر راجع ده من یقتلو تا یعنی من یقتلو احیاؤن
پچا باندې چې قتل وارد شوی دی هغه ژوند دی، او ظاهره دا ده چې قتل اصالتن په جسم باندې وارد شوی دی، د توري گزار او د ټوپک مرمۍ دا په جسم باندې لګېدلې ده، نو ژوند به هم همدې جسم ته ثابت وي. حجۃ اللہ فی الارض، محمد امین صفدر کڑوی رحمہ اللہ فرمائی چی یقتلو د فعل مضاری صیغه ده، او فعل په حدث باندې دلالت کوي، یعنی فعل په دې باندې دلالت کوي چې په شهید باندې قتل واقع شو او بیا ختم شو. دا سینه و چې شهید تر اوسه پوری قتلیږي او همیشه قتل روان ده، او قتل شوی جسم هغه عنصری جسم ده. نو د امدی مقتول جسد په باره کې الله پاک فرمای چې بل احیاءن، احیاءن خبر ده د پاره د مبتدای محذوفی، یعنی هم احیاءن، هم ضمیر د من یقتلو طرف ته راجع ده، او جمله اسمیه په دوام باندې دلالت کوي، یعنی د قتل نه وروسته زندگی دایمی ده. دریمه قرینه دا ده چې الله پاک خلق منع کړل چې شهیدانو ته مړه مو وایي او روح ته خو هیڅوک مړ نه وایي. لهذا د دې نهي تعلق د روح سره نه دی، بلکې د جسم سره دی، ځکه چې خلکو جسم ته مړ ویلو. نو الله پاک د دې نه منع کړه چې کوم شي ته تاسو مړه ما وایي، کوم شي ته چې تاسو مړه وایي هغه مړه نه دي. څلورمه قرینه دا چې په قرآن کریم کې د دې ژوند د بیانولو نه وروسته الله پاک فرمایي ولکن لا تشعرون، شعور ادراک بالحواس ته وایي، او د لاکن کلمه د استدراک د پاره راځي، یعنی د لاکن څخه په مخکې کلام کې د توهم امکان وي، نو د لاکن څخه په وروستنۍ جمله باندې هغه توهم دفع کولی شي. نو د مخکنۍ جملې بل احیاء څخه دا توهم پیدا شو چې دا حیات به مدرک بالحس وي بالفعل، نو الله جل وعلا شانه دا توهم په ولکن لا تشعرون باندې دفع کړو، یعنی اگر چې دا حیات فی نفسه قابل دی لپاره د ادراک بالحواس، لیکن د یو څه عوارضو او حکمتونو له وجې څخه تاسو بالفعل په حس باندې ادراک نشئ کولای، او ظاهره دا ده چې د ادراک بالحس قابل دغه جسمانی حیات ده، روحانی حیات مدرک بالحس نه ده بلکې مدرک بالعقل ده. نو که روحانی حیات مراد وي، نو الله پاک به د ولکن لا تشعرون په ځای باندې ولکن لا تعلمون فرمایلی وي. د شهیدانو ژوند د ادراک بالحس قابل دی، لیکن بیا هم بالفعل ادراک نه کیږي. د دې لپاره ډیر وجوه دي، مثلا دا حیات د دنیا د انتقال نه وروسته په بل عالم، یعنی په عالم البرزخ کې دی، او د یو عالم لپاره د بل عالم د حالاتو مشاهده مستبعده ده. دا وجم کیدای شي چې د شهید روح او د جسد په مابین کې تعلق شته دی، لیکن دا تعلق داسې نه دی لکه د دنیوي زندګۍ په شان، له دې وجې موږ مشاهده نشو کولای. او همدارنګه دا وجم کیدلی شي چې د الله په نیز باندې ایمان بالغیب معتبر دی، نو که د شهیدانو ژوند مشاهد شي نو بیا به ایمان بالغیب پاتې نه شي، بلکې ایمان بالشهادت به ترینه جوړ شي. نو د بندگانو د مصلحت له وجې د خلکو د حس څخه پناه ده، او کله چې الله پاک تپخکارا کولو کې مصلحت معلوم وي، نو هلته د خارق العاده په طریقه باندې بعضی بندگانو تخکارا کړي هم ده. محدثینو په دې باره کې ډیر واقعات لیکلي دي، مثلا قد صح عن ثابت البناني التابعي انه قال اللهم ان كنت اعطيت احدا ان يصلي في قبره فاعطني ذلك، فرؤي بعد ذلك يصلي في قبره، شفاء السقام صفحه يوصل او اتاويا. یعنی یا الله پاکا کتا په قبر کې چاته د مانځي اجازه ورکړې وي، نو الله پاکا دا کرامت او عزت ما تم راکا، نو بیا ډیرو خلکو دې په قبر کې ولیدلو چې مونږ کولو. نو اوله خبره ثابته شوه چې د شهیدانو ژوند جسمانی دی. دویمه خبره جمهور مفسرینم فرمایي چې د شهیدانو ژوند جسمانی دی. د مفسرینو تفصیلی حوالی خود طوالت باعث ګرځيږي. دلته اجمالا یو څو حوالی ذکر کوو. حنفی مفسر علامه سید محمود الوسی رحمه الله د دې آیات په تفسیر کې لیکي چې واختلف فی هذه الحاله فمذهب کثیر من السلف انها حقیقیه بالروح والجسد ولكن لا ندركها فی هذه النشأة. بیا د یو څو اقوالو درا نقلولو نه وروسته روح المانی لیکي والمشهور ترجیح القول الاول، روح المانی جلد دوه صفحه شل، یعنی دا حقیقي ژوند دی د شهید دپاره په اعتبار د روح او د جسد دواړو سره دی. همداسې تحقیق په تفسیری کبیر کې هم دی، په تفسیری مظهری کې هم دی، په معارف القرآن کې هم دی، او په تفسیری حقانی وغیره تفاسیرو کې هم دی.
پدیزی من کی یو فائدہ در تذکر کوم پا مسلم شریف کی دا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نا روایت دے چہ دا دی آیات پا بارکی او فرمائل چہ ارواحهم فی جوف طائر خضر لها قنادیل معلقت بالعرش تصرح من الجنة حيث شاءت ثم تأوي الى تلك القناديل مسلم جلد 2 صفحه 315 نو د دې حدیث لو واجب از حضرات فرمای چې د قران کریم په دې آیاتونو کې محض روحانی حیات ذکر شوی دی لیکن دا سهو ده د یو څو وجنه اول وجدا د چې زمون دعوه داده چې شهیدانو ته الله جسمانی حیات ورکړي دي په داسي طریقه چې د شهید د روح او د جسد په مابین کې قوي تعلق دي بیا چې روح په هر ځای کې وي د بدن سره تعلق نه کټ کیږي نو د شهیدانو ارواح د مرغانو په شان په جازونو کې چکرې وهي لیکن د بدن سره تعلق شته او دا هم په یاد لري چې په دې حدیث کې د شنو مرغانو ذکر په دې حیثیت سره نه ده چې دا به د شهیدانو د پاره باډۍ وي بلکې په دې حیثیت سره ده چې دا به د شهیدانو د پاره سورلۍ وي لکه مونږ چې په جاز یا په موټر کې کینو نو جاز او موټر زموږ د پاره باډۍ نه وي بلکې سورلۍ وي دویم دا چې په دې حدیث کې چې د شهیدانو د پاره کومه خبره ذکر شوې ده نو همدې ته ورته خبره په یو حدیث کې د عام مؤمنانو د پاره هم ذکر شوې ده لکه څنګه چې په موطا امام مالک کې یو روایت ده چې انما نسمة المؤمن طير يعلق في شجر الجنة حتى يرجعه الله الى جسده يوم القيامة موطا امام مالک صفحه 201 یویش جامع الجنائز نو د دې څخه معلومیږي چې دا اعزاز خود شهیدانو پورې خاص نه ده بلکې عام مؤمنانو تم دا اعزاز حاصل ده نو داسې قسم حیات چې د شهیدانو پورې خاص نه ده نو بیا د شهیدانو د تخصیص څه فائدہ ده حافظ ابن کثیر رحمه الله د موطا امام مالک د روایت په باره کې فرمای چې ففیه دلاله لعموم المؤمنین ايضا وان كان شهداء قد خص بالذكر تشريفا لهم وتكريما وتعظيما تفسير ابن كثير جل اول صفحه يوصل اول نوي نو ده حديث مقصد ده اغه حيات بيان نه ده کوم چې ده آیات ده سیاق څخه را فهميږي يعني ده شهيدانو حيات ده ده حيات بيان نه ده بلکې ده اغه حيات بيان ده کوم چې ده قران ده ظاهر نه را فهميږي گویا چې ده شهيد لپاره دو قسم حيات ده یو جسماني اغه د قران د سیاق نه را فهميږي او بل روحاني چې دا د شهيدانو پورې خاص نه دي یعنی شهيدانو ته د خپل اعزازي حيات نه ماسوا اغه حيات هم ملاويږي کوم چې عام مؤمنانو ته الله پاک ورکوي پنځ پیران بدعتيان اعتراض کوي چې په دې آیات کریمه کې الله پاک ولکن لا تشعرون فرمایلی دی د دې څخه معلومیږي چې روح ژوند دی جسم لري حيات نشته لیکن موږ ورته جواب ورکو چې په دې ځای کې د تشعرون د جمع مذکر حاضر صیغه ده یعنی اے مؤمنانو تاسو د اغوی په حیات باندې نه پوهیږئ یشعرون یعنی د جمع مذکر غائب صیغه نه راغلی کچرته یشعرون راغلی وي نو بیا بس تاسو د اعتراض او استدلال صحیح وي یعنی مطلب بداو چې شهیدان په خپل حیات نه پوهیږي او د انسانانو شعور ته نه راتلل دی خبرې لره نه دی مستلزم چې هغه به ژوندی هم نه وي کنه د ملایکو د جنیاتو د حیات نه به هم انکار کول لازم شي ځکه چې جنات او ملائک هغه ژوند دي لیکن د اغوی په ژوند باندې موږ نه پویږو هغه په ولکن لا تشعرون کې داخل دي یعنی انسانان پرې نه پویږي او شهیدان ژوند د انسانانو په پوهه کې نه راځي یعنی د دنیا هر څه فانی دي حتی چې انسان او د حواس هم فانی دي او د مرګ نو وروسته حقيقي ژوند شروع کیږي نو په فانی حواس سره د حقيقي ژوند د حقيقي ژوند ادراک او مشاهده نشي کېدلی من دا خبره وکړه چې دا حدیث په دې باندې دلالت نه کوي چې دا مرغه د شهید د روح د پاره باډه ده بلکې دا ورته سورلې ده شیخ التفسیر مولانا محمد ادریسی کاندهلوی رحمه الله لیکلی دی چې یا جسم طیوری اس روح کے لئے بمنزلہ ایک تیارہ ہے جس کی ذریعے سے روح جنت من آڑ کر سیر و تفریح کر سکے اور یہ روح اس نئے جسم میں مدبر و متصرف نہیں تاکہ تناسخ کا شبہ ہوا اس لئے کہ تناسخ کی حقیقت یہ ہے کہ روح ایک جسم سے جدا ہونے کے بعد دوسرے جسم سے اس طرح متعلق ہو کہ دوسرے جسم میں کوئی اور روح نہ ہو دریم خبرہ چہ د حیات الانبیانا پا حیات د حیات الشہدانا پا حیات الانبیابانی استدلال
یعنی کله چې دا جسمانی حیات شهدا او ته حاصل شو نو انبیا او ته په طریقې ولا باندې حاصل وی. یو څو وجد الله پاک په توفیق درته ذکر کوم. اول دا اعزاز چې شهید ته حاصل دی چې د شهید جسم ژوندی دی نو علت قرب الهی دی، او دا علت په پیغمبرانو کې د شهیدانو نه زیات دی. نو له دې وجې به دا حیات پیغمبرانو ته په طریقې ولا حاصل وي. دا قیاس نه دی بلکې دلالت النس دی. شفاء السقام صفحه یوسل او اته اتیا، یوسل او نه اتیا، او یوسل او نوی. دویم دا چې د شهیدانو د دې اعزاز سبب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی، نو د الدال علی الخیر کفاعله د قانون مطابق به د شهیدانو دا اعزاز نبی کریم صلی الله علیه وسلم تم ورکول کیږي. او دریم دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په عام مرګ باندې نه دی مړ شوی بلکې شهید شوی دی، ځکه چې د خیبر د غزوی په کال باندې وی یهودنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته زهر ورکړل. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په مرض الوفات کې فرمایل چې یا عائشه ما ازال اجد علم الطعام الذي اكلت بخيبر فهذا اوان وجدت انقطاع ابهري من ذلك السم. بخاری جلد 2 صفحه 186 دیش. حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه به فرمایل لان احلف تسعا ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قتل قتلا احب الي من ان احلف واحده انه لم يقتل، وذلك ان الله تعالى اتخذه نبيا واتخذه شهيدا. حاكم في المستدرك جلد 3 صفحه 55. یعنی زه نه قسم په دې باندې کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید وفات شوی دی. نو پیغمبر علیه السلام شهید دی او شهیدان ژوندي دي. یو څو حوالې درته نور ذکر کوم. قاضی ثناء الله پانی پت رحمه الله فرمای فذهب جماعه من العلماء الى ان هذا الحياه مختص بالشهداء والحق عندي عدم اختصاصها بهم، بل حياه الانبياء اقوى منهم واشد ظهورا اثارها في خارجي، حتى لا يجوز النكاح بأزواج النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته بخلاف الشهيد. تفسير مظهري جلد أول صفحة 152. يعني حق خبر دادا چدا حيات دا شهيدانو پوری خاص نده بلکه دا انبیاء و حيات دا شهيدانو تخ قوي ده. حتى چه بعض آثارم پا دنیا کی خکار کیگی ترده چه دا نبی کریم صلى الله عليه وسلم دا بیبیانو سر نکاح نکیگی. مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله فرمائی چه دا حيات دا شهيدانو پا نسبت د انبیاء کرامو زیات دی، حتی چې د انبیاء د دې ظاهری مرګ څخه وروسته د بدن د حفاظت سره سره یو اثر دا هم پاتې دی چې د ازواج مطهرات او نکاح د چا سره نه د جایزه، همدارنګه د پیغمبرانو مال نه تقسیمیږي. نو په دې حیات کې د ټولو څخه قوي ترین خلق انبیاء دي. بیان القرآن جلد اول صفحه 90. مولانا عبدالحق رحمه الله فرمایي چې په دې حیات کې انبیاء او اولیاء هم شریک دي، او د دوی په درجاتو کې تفاوت دی. تفسیر حقانی جل اول صفحه 549. مولانا مفتی شفیع رحمه الله فرمای چې دا هغه حیات دی چې په انبیاءو کې د شهیدانو نه زیات دی. معارف القرآن جلد اول صفحه 399. مشهور حنفی شارح حافظ بدرالدین عینی رحمه الله په عمدة القاری کې د موسی علیه السلام د صلات فی القبر والا حدیث په تشریح کې فرمای قلت لا اشکال فی هذا اصلا وذلك ان الانبیاء علیهم الصلوات والسلام افضل من الشهداء والشهداء احیاء عند ربهم فالانبیاء بالطریق الاولى. عمدة القاری جلد 14 صفحه 50. یعنی په دې کې څه اشکال نشته چې موسی علیه السلام د په قبر کې منځو کې، ځکه انبیاء د شهیدانو نه بهتر دي. نو چې شهیدان په قبرونو کې ژوندي دي نو پیغمبران په طریقې ولا سره ژوندي دي. حافظ ابن حجر عسقلاني فرمای قلت واذا ثبت انهم احياء من حيث النقل فانه يقويه من حيث النظر كون الشهداء احياء بنص القران والانبياء افضل من الشهداء. فتح الباري جل شپک صفحه 488. د اهل ظواهر مشهور محدث قاضي شوکاني لیکي چې وورد النص في كتاب الله في حق الشهداء انهم احياء يرزقون وان الحياه فيهم متعلقه بالجسد فكيف بالانبياء والمرسلين. نيل الاوتار جلد 3 صفحه 243. باب فضل يوم الجمعه. يعني دا په نس کې راغلي دي چې شهيدان ژوند دي او دوی ته الله
الله رزق ورکی او د دوی ژوند د جسد پورې متعلق ده نو د پیغمبرانو د ژوند به څه حال وي هغه خو اعلا او ارفع ژوند ده خو جسدي ژوند ده امام بهقي رحمه الله فرمای وهذا انما يصح على ان الله تعالى رد الى الانبياء عليهم السلام ارواحهم فهم احياء عند ربهم كالشهداء حياه الانبياء بعد وفاتهم صفحه يوصل او يولس امام نووي رحمه الله هغه فرمای فان قلت كيف يحجون ويلبون وهم اموات وهو في الدار الاخره وليس دار عمل فاعلم ان للمشايخ وفيما ظهر لنا عن هذا اجوبه احدها انهم كالشهداء بل هم افضل منهم والشهداء احياء عند ربهم شرح مسلم جلد اول صفحه سلور نوي باب الاسراء برسول الله صلى الله عليه وسلم يعني كتي اعتراضك چی پیغمبران څنګه حج کوي او څنګه تلبیه وای حالم کې دوی خمړ دي او په برزخ کې دي نو جواب دا ورکړي چې شهیدان په قبرونو کې ژوند دي نو پیغمبران خود شهیدانو نه افضل دي نو شهیدان په ترقه ولا ژوند دي او د الله په نیز باندې دوی ترزق ورکول شي لہذا که دوی حج کړو یا تلبیه ویلا نو دا څه د اشکال خبره نه ده همداسې امام قرطبي رحمه الله په التذكرة في احوال الموتى وامور الاخرت کې فرمایي چې وانما هو انتقال من حال الى حال ان الموت ليس بعدم محض وانما هو انتقال من حال الى حال ويدل على ذلك ان الشهداء بعد قتلهم وموتهم احياء عند ربهم يرزقون فرحين مستبشرين وهذه صفه الاحياء يعني مرق دي توي صرف د عالم الدنيا نا عالم البرزخ تدا اجساد لاړو او الته بیا نور ژوند دي هغوی ته رزق ورکول شي او هغوی خوشاله او په ورتلو باندې یو بل ته سره زیری ورکوي حافظ ابن حجر عسقلاني رحمه الله په بل ځای کې فرمای لان الانبیاء احیاء عند الله وان كانوا في صوره الاموات بالنسبه الى اهل الدنيا پیغمبران د الله په نیز ژوند دي اگر چې د دنیا د خلکو په ذهن کې دا مړ دي وقد ثبت ذلك للشهداء ولا شك ان الانبياء ارفع رتبه من الشهداء فتح الباري جلد شفاق صفحه 343 قوله وفات موسى دير حوالدي امام تقي الدين السبكي رحمه الله فرمي شفاء السقام في زياره خير الانام صفحه 33 دارنگي الحافظ محمد ابن عبد الرحمن السخوي رحمه الله فرمای چې پیغمبران په قبرونو کې ژوند دي همدارنګه علامه سیوطي رحمه الله فرمای چې پیغمبران په قبرونو کې ژوند دي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمای الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون پیغمبران ژوند دي په قبرونو کې منځونه کوي دارنګه فرمای نبی الله حی یرزق د الله پاک پیغمبر ژوند دي هغه ته په قبر کې رزق ملاويږي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين